سلامونه د لندن د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت زه سنا صاحبم. جورجیان کې دای شانو لزګونه خونځي تړلې دي، ماشومان به سرپرسته ګرځي. پوهنې وزارت وایي په ستونزې خبر دي او حل لټوي. جنوبی افریقا د افریقا ملي کانګرس ته نوی مشر او د ولسمشر جیکوب زوما ځای ناستی ټاکي، خو جنجالونه یې هم راپورته کړي دي. له دې ټولو سره سره به په هنري شیبو کې مو نن د کابل ملي ګلری د پوتین د رسامۍ نندارتون او د امریکا هنري هوایي شرکت ته بیایو. پښتو چاپ شوی کتاب خو درته لرو لرو. او په کلیک کې ګورو چې ولې په امریکا کې پر ځینو روباتونو بندیز لګول شوی دی. دې ته ورته مو نن د ساینس او ټکنالوژۍ له ټکره په عجایبو غرایبو خبرو. جوړ پخیر نړۍ دا وخت خپرونه کې لنډ خبرونه، سپورت او نور ډېرې په زړه پورې کیسې درته لرونو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ. د جوزجان سیمه ییز چارواکي وایي د عایشیانو په دغه ولایت کې 3 شپېته ښوونځي تړلي دي او شاوخوا 25,000 ماشومان ښوونځیو ته نه ځي. چارواکي وایي ډېر لږ شمېر زده کوونکي او ښوونکي له سیمې تښتېدلي دي. د بی بی سي خبریال امیر بریال شبرغان ته تللی و، له خلکو او بې ځایه شوو سره یې له نږدې کتلي دي. دا رپورټ یې موږ ته رالېږلی دی. د جوزجان درزاب او قوشتېپه چې د عیشول ککړي ورتک سخته دی، خو ترېنه را تښتېدلي وایي لوی ګزار معرف خوړلی. بله بله داعش البته اوله ځان خلافت دی ده. هو هلته داعش خلافت اعلان کړی، ښوونځي هلته تړلي دي، ټول خلک بې برخلیکه پاتې دي. ځینې کډوال شبرغان ته دلته راغلي، د پوهنې ریاست هم یو څه مرسته کوي، خو ځینې لا هم هملته بند دي. که د راوتو هڅه هم وکړي نشي راوتلی، ځکه ډیر ویریږي او مجبور دي هملته پاتې شي. ویل کیږي چې د انجونو د یوې لیسې ودانۍ د عایشانو په سیمه کې سوځلې او له نورو د مرکزونو په توګه کار اخلي. دلته د شبرغان په مرکز کې د ښوونځیو ور د زده کوونکو پر مخ پرانیستی دی، خو د دغه ولایت په دوو ولسوالیو قوشتېپې او درزاب کې د دولت د مخالفینو داعش د ګواښونو له امله د زرګونو زده کوونکو پر مخ باندې د ښوونځیو ور تړل شوی دی. له سیمې ډېر لږ شمېر زده کوونکي راوتي. یوه په دوی کې د قوشتېپې اوسیدونکې شکیلا ده چې وایي یوازې راوتي. د محلی داعش بود، بله طالبان بود، ما را نمیماند که د مکتب بریم و آزادانه باشیم که در اینجا درس بخوانیم. زموږ په سیمه کې طالبان او داعش دواړه وو. زموږ ښوونځي یې وتړل او زه یې آزاده ګرځېدو ته نه پرېښودم. زه اړه شوم چې شبرغان ته راشم. اوس دلته د خپل خور په کور کې ژوند کوم او درس وایم چې یو څه زده کړم او خپل هیواد ته خدمت وکړم. د وطن کومک کړي. دې وضعیت د امنو سیمو زده کوونکي هم اغېزمن کړي. ډېری یې خپلو همزولو ته اندېښمن دي چې وسله وال یې د پرمختګ مخه نیسي. لکه موږ چې مکتب ته ځو، نور انجین هم دغسې بې بهره پاتې، هغه دوی هم باید مکتب ته لاړ شي. او ډېری کسان چې وینم له شاوخوا درزه قوشتېپه دا ځایونو څخه چې راغلی، او ډېر خوشینه یم هغه دوی ته چې وزي پلاستیک ټولې او ګدایګري کې او شی کې، خو دا ډېر مشکل ده، ډېر سخته ممیږي موږ ته. او له دولت څخه هم دا غواړم چې سوله او امنیت یو ښه دغه ولري چې تر هغو چې هغه دوی ته معایا سي، درس وایي، مکتب وایي. او دغه مو خواهش ده له دولت څخه. معارف اندېښنه ښیي چې په سیمه کې تنکیو ځوانانو او زده کوونکو ته د داعش غړي پوځي زده کړې ورکوي. د درزاب په ولسوالۍ کې تقریبا 6,300 شاګردان د درس او د تعلیم څخه پاتې راغلل، او په درزاب ولسوالۍ کې هم په قوشتېپه ولسوالۍ کې هم په حدود کې د 6,000 په حدود کې زموږ شاګردان بدبختانه وایم، متاسفانه وایم، د تعلیم د برخې څخه پاتې راغلل. نو دا د دولت یو قوي عزم او اراده او په کار ده چې دوی دلته عملیات په لارې واچوي. طالبانو په دغه ولایت کې د خپل کنټرول لاندې سیمو کې ښوونځي پرانیستي، خو له داعش سره د ښوونځیو د پرانیستو په اړه هڅو پایله نه ده ورکړې. دا مهال په جوزجان کې 403 ښوونځي فعال دي چې تر 2 لکو ډېرې انجونې او هلکان پکې په زده کړو بوخت دي.
امیر بریال، بی بی سی، شبرغان. د افغانستان د پوهنې وزارت چارواکي وایي تر 3.5 میلیون زده کوونکي په ټول هیواد کې له زده کړو بې برخې دي. وایي په جوزجان کې د تړل شوو ښوونځیو په اړه اندېښنه یې له چارواکو سره شریکه کړې ده او هیله مند دي چې غم یې وخوړل شي. په کابل کې آریا احمدزی د پوهنې وزارت له ویاند کبیر اکمل سره مرکه کړې ده او په سر کې یې ترې پوښتلي دي چې په ټول افغانستان کې وسلوالو څومره ښوونځي تړلي دي. ټول افغانستان کې تر 1200 ډېر ښوونځي تړلي دي. دا شمیره فرق کوي، کله لوړه سي کله ټیټه سي. جوزجان نظمو خبريال خپل ریپورت کې ویلي چې هلته د داعش وسلواله ډلې لخوا 3 شپېته ښوونځي تړل شوي دي او نږدې 15 زره زده کوونکي له زده کړو بې برخې شوي دي. نور ولایتونو په اړه ستاسو معلومات څه دي؟ د جوزجان موضوع یو اندېښنوونکې موضوع ده. څو میاشتې وړاندې چې کله هلته لومړۍ نښې د دې مدهشې پدیدې چې داعش ورته وایي دي څرکونه د لومړي ځل لپاره ولیدل سول، دا اندېښنې موجوده وي. بیا په ځینو لوسالیو کې په کتلوي شکل سره متاسفانه دوی ښوونځي او مدرسې دواړه وتړل. متاسفانه دې دوام وکړ. موږ خپلې اندېښنې شریکې کړې خو متاسفانه تاسو پوهیږئ چې ستونزه په ټوله کې یو غټه ستونزه ده. څو ورځې وړاندې ملي دفاع وزارت اعلان وکړ چې په جوزجان کې به پراخ عملیات پیلوي. زه هیله من یم چې هرې سیمې چې د داعش لمن ټولیږي هلته به ان شاء الله زموږ خوندې بیرته پرانستل کیږي. سربیره پر جوزجان په نور ولایتونو کې په کومه پیمانه خوندې تړل شوې دي؟ د جوزجان خوندې نوی داستونز رامنځته شوی ده. خو متاسفانه د سویل او سویل لویدیز سویل ختیز خوندې لتیرو شپاره سوله سکلون رئیس متاسفانه په ډیره کې باندې. خو موږ په تیرو سکلونو کې په قندهار کې، په هلمند کې، په زابل کې، په روزګان کې ډیر زیات خوندې لسره پرانستل. خو متاسفانه سمره چې د نامنې لمن خوريږي، سمره چې د نامنې لمن پراخيږي، هغومره دا تهدیدونه ډیریږي. متاسفانه خوندې تړل کیږي. هغه خوندې چې د داعش لخوا تړل شوی یوې خواته، څومره خوندې په افغانستان کې د وسلوالو طالبانو لخوا اداره کیږي؟ په ټوله کې موږ چې درته د شاوخوا 1200 خوندې خبرو کړل، دغه یوازینی عامل داعش نه ده. نور وسلواله ډلې هم دي چې تاسو نوم واخیسته چې طالبان پکې راځي. جګړه خپل مثلا ډیر زوی کې شته طالبان تاسو وایي چې موږ د خوندزو مخنیوي نه کوو. هم کدی د خوندزل څنګه فایر کوي دای ک هر د ساعت او د قال افغان ملي امنیتي ځواکونو سره یغې سیمې جګړه کوي. هلته خوندزای پرانیستې نه سپاتې کېدلې، یا هم په یو ډول نه یو ډول سره فشار واري دی چې چیرته یو قومندان نیول کیږي. بیا دوی خوانځای ته دي چې زموږ د قومندان راخوسی کوي کوم ځای کې مثلا یو دوی یو ستراتیژیک لار دی ملي امنیتي ځواکونو لخوا بندیږي. دوی بیا وایي چې خوانځای ته ډو کنه د لار راته پرانیسته پرې دی. د پوهنې وزارت د نشراتو مشر کبیر حق معلوم. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وایي شمالي کوریا باید له تاوتریخوالي د لرې کېدو چلند وخیي او ایله به بیا ورسره خبرې پیل شي. ریکس تلرسن په دې برخه کې د مسکاو او بیجنګ ژمنتیا وپوښتله. خدای وایي فکر نه کوي هغه سي یو پلان چې شمالي کوریا به یوازې هغه وخت د توغندیو ازمایل ودروي چې امریکا او جنوبي کوریا هم خپل پوځي عملیات بند کړي شونی دی او یا به کار ورکړي. د خبرو اترو په اړه دا باید ووایم چې له وړاندې شرطونه نه منو. تاسو به له نورو اورېدلی وي چې وایي که تاسو یو څه وکړئ نو موږ به یې په بدل کې بل څه وکړو. د خبرو وړاندې دا ډول شرطونه نه منو او نه هم د بندیزونو ختمول او یا ورکول غواړو. دا شرط هم نه منو چې د خبرو وړاندې د بشري مرستې پیل شي. په به خبر کې پر پوزي خوندې وسلوالو د بریډ نندریم تلین دی. په دا بریډ کې یو څلور یو څلور کسان وژل شوی. په هغه بریډ کې چې ډیری د خوندې شاګردانو د تلین د مراسمو پر مهال احتجاجونه هم شوی دي. د وژل شوو ماشومانو کورنۍ د دې بریډ د څېړنو په اړه له ټاکل شوو کمیسیونه غوښتنه کوله چې خپل برابر کړی رپورټ ژر خپور کړي. له اسرائیلی پاو سره په جګړه کې څلور فلسطینیان وژل شوي دي او یو څلور شل نور ژوبل دي. ډیری مرګ ژوبل له غزې سره پر پوله رامنځته شوې ده. همدغلته له هغه رئیس چې امریکایي ولسمشر ټرمپ بیت المقدس د اسرائیلو د پلازمېنې په ډول پر رسمیت وپیژند سختې مظاهرې کیږي.
د امریکا په کالیفورنیا کې دا 12مه ورځ د چي وحشي وو لګیدل دی. اوس هم اته سو وروشن کې لګیا دی او هڅه کوي چې مړی کړي، خو تر اوسه یې څه باندې 10000 کیلومتر مربع ځمکه سوځولې ده. څه باندې 250 کورونه یې هم وران کړي دي. په کالیفورنیا کې له تیرو اتو میاشتو راهیسې باران نه دی شوی او همدا د اور کنټرولول ګرانه وي. د هالند پولیسو هغه سړی ویشتلی او ټپي کړی دی چې په سخیپول هوایي ډګر کې افسرانو باندې چاړه راایستلې وه. د پیښې له امله د هوایي ډګر دروازه کې خلک خوندي ځایونو ته ولېږل شول، خو وروسته بیا حالت ښه شو. پیښه کې بل هیڅوک نه دي ژوبل شوي. او د ملګرو ملتونو یو لوړ پوړي چارواکي په امریکا کې د شتمنو او بېوزلو خلکو ترمنځ پر واټن نیوکه کړې ده. فلیپ اولستن وایي د مالیې، روغتیا او د هېواد له بېوزلو سره د حکومت د مالی مرستې په برخه کې یا ویلفیر په برخه کې هغه اصلاحات چې حکومت یې غواړي رامنځته کړي، ښایي په امریکا کې د خلکو ترمنځ نابرابري بیخي ډېره کړي. په سویلي یا جنوبي افریقا کې 15000 کسان هغې غونډې ته تیاری نیسي چې د افریقا ملي کانګرس نوی مشر به پکې ټاکل کیږي. نوی مشر به د اوسني مشر جیکوب زوما چې د جنوبي افریقا ولسمشر هم دی ځای ناستی وي. این سي اوس هم له سیاسي پلوه تر ټولو لوی او زورور دی، خو په دې وروستیو کې پرې د خلکو باور کم شوی. پر ولسمشر زوما د فساد تورونه هم لګول کیږي، دی یې ردوي. داسې خبرداری هم شته چې دا ګوند ښایي پر دوو وویشل شي، ځکه سویلي افریقا له ډېرو اقتصادي ستونزو سره مخ مخته. د کانفرانس په شپه چې د افریقا د ملي کانګرس نوی مشر به پکې راڅرګند شي، نوماندانو په هغې لویه میلمستیا کې برخه واخیسته چې د ولسمشر جیکوب زوما لخوا برابره شوې وه. په داسې وخت کې چې دی د مشرۍ له څوکۍ لرې کیږي، جنوبي افریقا په خیالي څلور لارې کې پرېږدي. له 1994 کال راهیسې په ټاکنو کې د هر توکم خلک رایه اچولی شي او تل یې د افریقا ملي کانګرس ګټي. دا هغه کال و چې د لګکۍ او سپین پوستو مشرۍ ته یې د پای ټکی کېښود. جیکوب زوما په 2009 کال کې ولسمشر شو او له هغې راهیسې د فساد په تور تورن دی. د اقتصاد په تړاو کړنو یې خلک اړ کړل چې لاریونونه وکړي او په پارلمان کې 8 ځله د نه باور له لایې سره مخامخ شو چې دی ترې بریالی ووت. د افریقا ملي کانګرس راتلونکی مشر د دې تر څنګ چې د ګوند غړي یو موټی کړي، اړ دی چې د رایې اچونکو باور هم ترلاسه کړي. And the country must emerge. پدې کانفرنس کې باید د افریقا ملي کانګرس او زموږ هیواد ګټون کې شي. دا کار ډېر مهم دی او ثابت وکړو چې یو ډیموکراټیک هیواد یو او اداره مو ډیموکراټیک ده. We are a democratic country. We are a democratic organization. و کسان نوماندان دي، خو داسې فکر کوي چې یوازې دوی د ګټلو چانس لري. سیریل رامافوسا اوس مهال د ولسمشر ویان دی او د فساد پر ضد د مبارزې کارټ کاروي. نیکوسا زانا دلامینی زوما بیا د جیکوب زوما پخوانی مېرمن ده او هڅه کوي چې د هېواد اقتصاد او ځمکې بیرته تور پوستو ته وسپاري، خو ګوتنیونکي بیا وایي چې دا جیکوب زوما ته ډېره نږدې ده. هر څوک چې وګټي په 2019 کال کې به د هېواد په ملي ټاکنو کې د ولسمشر کېدو ښه چانس ولري. دا هغه وخت دی چې جنوبي افریقا پکې له یوې لسیزې کمه موده کې 2 ځلې له اقتصادي بحران سره مخامخ شوه. د بیکارۍ کچه څه د پاسه 20% ده او د پور ملي کچه 150 میلیارد ډالرو ته رسېدلې ده. نو دا غونډه به نن شپه کېږي. د بی بی سي پښتو تلویزیوني خپرونه نړۍ دا وخت ګورئ. اوس لږ دمه لرو، بېرته رسنیږو، نو که کولی شئ له موږ سره پاتې شئ، ځکه زموږ مطالب به مخامخه خوښ شي، ډېر په زړه پورې دي. پلندن کې د بی بی سي پښتو نړۍ دا وخت یو ور بیا خرغلې د نن د سر خبرونه مودي. جوجان کې د عیشانو لزګونه خوندې تړلې دي، ماشومان به سرپرسته کړي. په هني وزارت وايي په ستونزې باندې خبر دی او حل لټوي. او جنوبي یا سویلي افریقا د افریقا ملي کانګرس ته نوی مشر او د ولسمشر جیکوب زوما ځای ناستی ټاکي، خو جنجالونه یې هم راپورته کړي دي. کله افغانستان په کابل کې اوسېږئ او له هنر او ادب سره مینه لرئ، نو د کابل ملي ګالری ته سر ورښکاره کړئ، ځکه یو ډېر په زړه پورې نندرتون پکې جوړ شوی دی. دا چې پر څه جوړ شوی او څه پکې دي، شکیبا حبیبي یې له نورو هنري خبرونو تر څنګ په هنري شیبو کې درته وایي.
د دیونی په هنري شیبو کې په کابل کې د ترکان غزنه په نامه نندارتون، په امریکا کې په هنري بڼه جوړ شوی هوایی شرکت، په روسیا کې د ولسمشر پوتین د رسامه نندارتون او د دیونی پښتو نوی چاپ شوی کتاب. د ترکان غزنه په نوم د نقاشۍ او مجسمه جوړونې لومړنی نندارتون د کابل په ملي ګالری کې جوړ شو. په دغه نندارتون کې څلور شپېته هنري آثار نندارې ته وړاندې شول. د افغانستان د اطلاعاتو او کلتور وزیر هم پکې ګډون کړی و. هغه وویل هنرمندان ته د دوی د هنري آثارو د نندارې د زمینو برابرولو هڅه کوي. تېر اونۍ د نیوجرسي په تیتربورو هوایي ډګر کې یوه نوي هوایي شرکت په کار پیل کړ. انجل هاها هوایی شرکت د کینګ کینګ لیو په نامه د یوې چینایي هنرمند خلاقیت دی چې تیر څو کلونه یې په دې پروژه کار کوه. دا وایي چې دا هوایی شرکت به د هنر مینوال د نړۍ هرې خواته هنري غونډو او پیښو ته ولیږدوي. لومړی الوتنه یې له نیوجرسي میامی ته وه چې سپرلی یې د یوه نندارتون کتو ته ولیږدولې. هر څه په دې هوایي شرکت کې په یو هنر ترسره کیږي. د لیو په ګډون شپږ مسافره به په دې الوتنه کې میامی ته ځي او دا ورته د سفر پر مهال د خوندیتوب اعلانونه د سندرو په شان وړاندې کوي. اوس مهال د دې هوایي شرکت د ټکټونو بیه ډیره لوړه ده، خو لیو هیله لري چې یو وخت به وکولی شي خلکو ته د کمې بیه ټکټونه وړاندې کړي. د روسیې تر ټولو ځواکمن سړی ولسمشر پوتین په یوه نوي نندارتون کې د سوپر پوتین یا تر ټولو غښتلي پوتین په څیره کې څرګندیږي. ولادیمیر پوتین د رسامیو په یوه نوي نندارتون کې چې تېره اونۍ په مسکو کې پرانیستل شو بیلابیل رولونه لوبوي، له غښتلي سوپرمن نه د هاکي لوبغاړی بیا د جنګي الوتکې تر پیلوټه. دا نندارتون په کرملین کې د ده د ولسمشرۍ د څلورمې دورې لپاره د کمپاین یوه برخه ده. دا نندارتون چې د مسکو په مرکزي برخه کې په یوه پخوانۍ فابریکه کې جوړ شوی، د بیلابیل انځورګرانو دېرش آثار پکې راټول شوي او د راتلونکې میاشت تر پنځلسمه به پرانیستی وي. د دې نندارتون جوړونکو وویل چې کیدای شي دا نندارتون برلین او لندن کې هم جوړ شي. او د دې اونۍ پښتو نوی چاپ شوی کتاب د لمنې اور په نامه د ډاکټر عبدالهادي حماس ناول دی. د ده په وینا دا کتاب د هغو ستونزو او ناخوالو په اړه چې په ټولنه کې دي او د یوه ډاکټر په صفت یوازې دی نه بلکې نور هم مسلکان یې هم ورسره مخ شوي لیکلی دی. دا د لیکوال دوهم ناول دی. دا کتاب په پکتیا کې علمي خپرندوی ټولنې چاپ کړی. بریتانیا وایي له دې وروسته به د چین په لویو بنسټیزو پروژو او پروګرامونو کې مهم رول اجرا کړي. په دې لندن غواړي چې په منځنۍ اسیا او ختیځې اروپا کې خپل شتون ډېر کړي. بریتانیا هیله منه ده چې له اروپایي ټولنې له وتلو وروسته به له چین سره د آزادې سوداګرۍ تړون امضا کړي. د سویلي یا جنوبي کوریا استخباراتي اداره بیا وایي شمالي کوریا د دوی د ډیجیټلي سکو او راکړې ورکړې پر بازار انټرنیټي برید کړی دی. دوی وایي د وو میلیونو ډالرو په ارزښت ډیجیټلي پیسې یې ترې غلا کړي دي. هکرانو په دغه غلا کې د دیرشو زرو کسانو شخصي معلومات هم ترلاسه کړي دي. او ساینس پوهانو د سوماترایی راینوګانو چې اوس د ورکېدو له بشپړ خطر سره مخامخ دي جینوم ډیکوډ یا له نږدې لیدلی دی. پایلې یا نتیجه ښیي چې دغه ژبې د کنګل په زمانه یا پیر کې په ورکېدو شول، ځکه هغه وخت یې د اوسېدو ځایونه له منځه ولاړل او دا پروسه بیا نږدې 9000 کاله روانه وه. اوس په ټوله نړۍ کې یوازې 250 راینوګان شته. د افغانستان د شفافیت یا روڼتیا ادارې په یوه سروې کې ویلي چې تر ټولو ډېر خلک د کابل ښاروالۍ له خدماتو خوښ نه دي. په دې اړه د بي بي سي پښتو مخامنۍ راډیو خپرونه کې ځانګړی بحث شته چې اوریدلی شئ. نن کوربه داود جنبش دی. د خپرونه هره ورځ د افغانستان پر ونیمو او د پښتونخوا پرتو بجو باندې خپرېږي، نو که غواړئ پر وخت راډیو ورته چلانه کړئ. د سپورت او لوبو لږګره په ټولو لنډو خبرونو کې لومړی کرکټ. د استرالیا او انګلستان ترمنځ د اشیز ټیسټ لوبو لړۍ روانه ده. په درېیمه ټیسټ لوبه کې چې نن کېږي، کپتان سټیف سمیث لوبه د انګلستان له ګوتو بیخي وایستله. 229 منډې وکړې، دا تر ټولو ډېرې ټیسټ منډې دي. مچ مارش بیا 121 پوره کړې، نو په دې ډول کوربنو درېیمه ورځ په 549 منډو او څلورو وکټو پای ته ورسوله. انګلستان په ټوله ورځ کې یوه وکټه واخیسته. توره د معین علي وه. په فوټبال کې بیا د انګلستان پریمیر لیګ لوبو کې مانچستر سیټي له توتنهام سره په اتحاد لوبغالي کې مخامخېږي. سیټي په جدول کې په
پوینټو مخته دی، ځکه له سوانزي سره یې لوبه په څلور سفر وکتله. خو د سوانزي روزونکی وایي لوبډله به یې په بله لوبه کې ښه وځلیږي. راځئ دلته پپ ګواردیولا واورو چې ولې مانچستر سیټي ډېر ګولونه کوي. د تیر موسم په لوبو کې موږ په ګول وهلو کې ډېر ستونزې درلودې، خو دا ځل غختلې شوې یو. په دلیل یې نه پوهېږم، خبرې پرې کوو، د لوبې چلونه درته ښایو او دا چې څنګه ښه لوبه کوو، خو کله ناکله فوټبال هم پټ راشي. او بی بی سي موندلې ده چې د جوزي مارینیو او هنریک مختریان ترمنځ لکه چې اړیکې خړې پړې شوې دي. فکر کېږي د غرمنۍ منځډګر لوبغاړی په جنوري کې مانچستر یونایټډ نه ولاړ شي. مختریان د نومبر له پنځمې لوبې نه ده پیل کړې، لوبه نه ده پیل کړې او په تیرو څلورو لوبو کې هم نه و. نو انټرنټ خو انشاءالله ټول کاروي، او ښایي فکر به هم کوي چې د ټولو انټرنټ یو ډول سرعت او لګښت لري. خو په امریکا کې اوس یو کار شوی دی داسې چې ډیری خلک یې همدغه نظر ته توان او ګواښ بولي. هارون شفیقي به یې راته واضح کړي. د انټرنیټ انډول ساتلو مسله چې یو داسې نظریه ده چې د انټرنیټ ټولو کاروونکو ته پکې په یوه سترګه کتل کیږي. خو اوس مبارزه کوونکي د خبرې حیران کړل چې د امریکا د مخابراتو څارونکو پر انټرنیټ د انډول ساتلو قانون ختمولو پریکړه وکړه، په دې معنی چې اوس به شرکتونه وکولی شي چټکتیا ته په کتو قراردادونه ورکړي، او هغه مهال چې د انټرنیټ کاروونکي ډیر وي هغه چاته به لومړیتوب ورکوي چې ډیرې پیسې ورکړي. د دې پریکړې ملاتړي وایي دا به پانګونه وغوړوي. ښه نو روسیې به دا کار کړی وي چې پر آنلاین یې د اعلانونو له لارې له اروپا د بریتانیا د وتلو په ټول پوښتنه کې لاسوهنه کړې وي. فیسبوک او ټویټر وایي چې روسیې ډیر څه نه دي کړي. د ټکنالوژۍ د لویو شرکتونو د بریتانیا ټاکنو کمیسیون ته وویل چې په دې تړاو اعلانونه للسو هم لږ وو، خو د بریتانیا د پارلمان یو غړي ویلي چې د فیسبوک دا خبره نه مني او د پلټنو غوښتنه یې کړې. د امریکا سان فرانسیسکو ښار په ټولو هغو روباټونو بندیز لګولی چې خلکو ته توکي رسوي، او ویلي دي چې نوښتونه ټول د ټولنې په ګټه نه وي. ویل کیږي چې په نړۍ کې په لومړي ځل داسې بندیز لګول کیږي. ځایي اوسیدونکو شکایتونه کړي چې دا روبوټونه د کوچنیانو د کراچۍ او د هغو خلکو مخه نیسي چې په تمځای کې بسته ولاړ وي. او په هالند کې پولیس وایي د ډرون الوتکو رانیولو لپاره د باخو روزل ښایي ښه نظریه نه وي، ځکه په ساتلو یې ډېرې پیسې راځي. دا مارغان داسې روزل شوي چې په هوا کې ډرون راونیسي، خو پولیس وایي مارغان هر وخت دا کار نه کوي او هغه دنده نه ترسره کوي چې دوی ته ورکړل شوې ده. بدلولو کې دا ویډیو وګورئ. دا د فری سټایل سکی لوبو نړیوال جام دی. چینایي مینوال ورته په جامو کې نه ځایېدل، ځکه تر ټولو تکړه پکې جیا ژانګ یانګ و. دا لوبې د چین جنګولي ته نږدې کېدلې، همدی تر ټولو مخته هم و. په همدغه ځای کې به د 2022 کال بیجنګ ژمنیو المپیک لوبو د فری سټایل سیالۍ کې نو خبرونه محمدون مروه تر سبا ماښام شپږ نیم بجو. هر چې سره مو خوشحاله او خوندي اوسئ. ښه وخت.